کې خپل ځان شریک وګاڼه. د جرګې خاص غرض هم دا وه چې دلته به له مختلف فکرونه، مختلف سیاسي خلک، مختلف د قامو مشران، مختلف علما به خپل نظر را سره شریک کړي او له هغه بعد بیا هغه عمل ته ځو چې د کم عمل د ټولو په شریکه خوښ وي. داسې هم کېدای شوه چې موږ له اولې څخه تاسو ته بیانیه راوړې وه چې موږ دا کول غواړو او دا د وسي، خو دا راته مناسبه نه وه. موږ چې د ټول کام نظر وګورو، د ټول مشرانو سوچ او فکر وګورو چې دوی څه ویل غواړي. اول او اخر تاسو ته پته وه چې دا جرګه موږ په 18 تاریخ تر دا واقعې مخکې هم رابللې وه. د دې جرګې خاص غرض هم دا وه چې امن بحالول به څنګه وي او امن ساتل به څنګه وي. ټول خلک په دې خبر دي. که څوک دا خبره کوي چې پلانکای سړی سیاسي سړی دی او سیاسي سکورینګ کوي، نو دا به له خپل بچو سره، له خپل کور سره بد وي. که دا خبره سیاسي نه وای، نو دا کم خلک چې راوتلي دي او بار بار راوځي، که نظیر دی، که ډاکټر دی، که محمد علي، که شایخان وي، که ستار ملا وي، که د جمعیت وي، که د پی ټي آی وي، چې څوک هم راوځي او د کام د امن خبره کوي، نو دا سیاسي مسله ده. سیاسي مسله به صرف تر الیکشنه او تر ووټو پورې محدوده نه وي، سیاسي مسله ده. لہذا کام ته به دا خبره ښکاروئ چې دلته امن راولي بیا څوک او د چا په لاس کې دی. پښتانه خلک یو، په هر څه خبر یو، خو صرف وجه دا ده چې خپله خبر تر خپله خوله نه راباسو. حتی کې یو پوسټ او کمنټس هم نسو کوای. ټول خلک په خبر دي چې دلته د امن ذمہواري د ایډمنسټریشن ده، خو اخیستې چا ده؟ په دې واقعه کې موږ د انصاف شاه ورکه سوې ده. تاسې اوس هم دا خبره کوئ چې لا به کمیټي جوړه کړو، بیا به ډیسل ورسو، بیا به بیټنو ورسو، بیا به مسعود ورسو. ولې دا میاشت یو نیمه میاشت ډیسي او کمیټي نه وه؟ تر دا به موږ ټول انتظار کوو مزید. ګوره ځینې خبرې خو له دې وجې نه کوو موږ هم چې که موږ راپورته سو، داسې نه د چا وه زړه ته تاوان نه ورسېږي، نو سبا به یې دا کار تاسې کړی دی. ښه پله پوهېږو د کام مسله ده، پرانه خبره به راپورته کول پکار دي. دا سیاسي مسلې دي چې دا سړی مړ دی که ژوندی دی. 3 شپې مخکې اعلان وکړه ولې سړی مړ دی. 3 شپې مخکې اعلان وکړه ولې مړ دی چې په دا 18 تاریخ کام جرګه راغورځېده ده، نن یې بیا دا پیچ پک واچوه چې سړی ژوندی دی. ولې هغه ته پته ده چې ورک خو ورک دی، ورک خو دی، خو چې د کام ډیمانډ دا دی چې ما ته لاش نه میلاوږي. دا خبر د ټول خلک واوري چې هېڅوک هم دا نه وایي چې مطلب زه به بچت یم. دا داسې جنګ دی، په دا کې به مالدار به هم وړي، سرکاري سړی به هم وړي، سیاسي به هم وړي، علما به هم وړي. نو دا خبره باندې ځان کول پکار دی چې دا داسې جنګ راغلی دی. دوی ته ټولو ته ذهني تیارول پکار دی. لہذا د دې مسلې په سر به اوس ختل پکار دي چې کله هم مسلې په افتوګانو سوي دي یا په شا سوي دي، نو د هغې حل نه راوځي. لہذا روډ یې حل دی. ټول مشرانو فیصله کړې ده، باقاعده بیا مشوره پرې کوئ چې چا خوښ وي. زما خپل دا تجویز دی چې روډ د بند سي او د دې د کلک غبرګون وسي.